بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ وئ. دوستانو، د پښتو ژبې د زده کړې د لیک او لوست 11مې برخې ته ښه راغلاست. په 11مه برخه کې هم بیا د تیر په څیر موږ توري لیکو او په تورو کې تاسو ته څو جملې جوړوو او په څنګ کې کورنۍ دنده هم له هیره مه وباسئ او خپله کورنۍ دنده هم په منظم شکل ترسره کوئ. دوستانو، په تیر لوست کې موږ د سین تر توري ولوستل. نن د شین توری پیلوو. د شین توری هم چې زه تاسو ته په تخته لیکم لکه د سین د توري په څیر ده. دا د سین توری او په تیر درس کې موږ ولوست. نو د شین توری هم په هغه شکل ده، ولې فرق یې په دې کې ده چې دا له پاسه یا په سر 3 ټکي لري. دته موږ د شین توری وایو. د شین په توري کې مثلا زه تاسو ته لیکم شیدې. شیدې شیدې معنا بدري شیر یا شیدې. مثلا زه تاسو ته جمله لیکم شیر محمد هر سهار شیدې او شهد خوري. شیر محمد هر سهار شیدې او شهد خوري. شیر محمد هر صبح شیر و عسل میخورد. شیر محمد هر صبح شیر و عسل میخورد. په همدې شکل ګرانو دوستانو دویمه جمله لیکم چې شیدې خوړل روغتیا ته ګټه رسوي. شیدې خوړل روغتیا ته ګټه رسوي. شیدې خوړل روغتیا ته ګټه رسوي. شیر خوردن به صحت مفید است. شیر خوردن به صحت مفید است. او بله جمله ګرانو دوستانو په د شین په توري کې زه لیکم چې زموږ د غوا شیدې خوښیږي. زموږ د غوا شیدې خوښیږي. ما شیر گاو را خوش میکنیم یا خوش داریم. زموږ د غوا شیدې خوښیږي. دوستانو، د شین په توري کې دا 3 جملې ما درته جوړې کړې. تاسې به لس داسې نومونه ولیکئ چې هغه د شین په توري باندې پایل شوي وي او هغه بیا په مناسب جملو که استعمال کنید. دوستای عزیز، شما دا اسم را نوشته میکنین که به حرف شین شروع شده باشد و آن را در جملات مناسب استعمال می نمایید. دوستانو، دا شو د شین توری. ورپسې بل موږ یو توری لرو چې هغه دې ته ورته ده خو له دې سره توپیر په څه کې ده. هغه توری زه دا نه پاکوم. د پښتو حروفو یا د پښتو تورو د ځانګړو تورو له جملې څخه ده چې یو ټکی پاس لري او یو ټکی هم لاندې لري، چې دا د پښتو خاص یا ځانګړی توری دی چې ده ته موږ ښین یا ښې وایو.
د ښین توری چې په ډیرو زیاتو کلماتو کې استعمالیږي پر ورځني ډول. مثلا موږ له چا سره روغبړ کوو چې ورته وایو ښه یې، او همداراز یا ښه ده یو شی، یا مثلا ښوروا، یا مثلا دښتې، او په همدې شکل نور. خو اکثرا چې موږ ګورو ډیری دوستان زموږ د ښه په ځای ښه وایي. ښه یې مثلا درته وایي ښه یې، چې دغه ښه غلطه ده، نو موږ باید ښه ووایو. ښه یې لکه مثلا یا پښتو، ډیری خلک چې موږ ګورو دوی پښتو وایي، نو نه باید پښتو وویل شي، پښتو. یعنې ښین یا ښې څنګه چې لازمه ده په هغه شکل موږ تلفظ کړو چې زموږ پښتو معیاري شي. دوستانو د ښین توری چې د شین ته ورته ده، یو ټکی پاس او یو ټکی هم لاندې لري. په دې کې زه مثلا تاسو ته داسې څه لیکم چې ډیری موږ تاسو د هغه سره اشنا واوسو. مثلا لکه ښوروا، ښوروا خو پیژنئ، معمولا د افغانستان مشهور خواړه دي او له غوښې څخه جوړیږي او ډیری خلک دغه خوښوي. زه خپله هم ښوروا خوښوم، نو ځکه مې د ښین په توري کې په ښوروا کې غواړم څو جملې جوړې کړم. او تاسې باید لکه څنګه چې په آخر کې درته یادونه کوم، د کورنۍ دندې په توګه هم په همدې شکل نومونه پیدا کړئ او هغه په جملو کې استعمال کړئ. دوستانو مثلا زه لیکم چې ښین ښوروا، ښوروا زما د خوښې خواړه دي. ښوروا زما د خوښې خواړه دي. ښوروا به داری شوربا میگن، شوربا. ښوروا زما د خوښې خواړه دي. ښوربا زما د خوښې خواړه دي. شوربا غذای دلخواه من است. شوربا غذای دلخواه من است. او یا هم زه بله په دې کې لیکم چې یو نوم لیکم چې په ښې سره شروع شوی وي. مثلا وریښمین نوم ده، وریښمین ښوروا پخوي. وریښمین ښوروا پخوي. وریښمین شوربا را پخته می کند. وریښمین شوربا را پخته می کند. او بله مثلا زه پکې لیکم چې ښوروا د هضم لپاره ښه خواړه دي. ښوروا د هضم لپاره ښه خواړه دي. شوربا برای هضم بهترین غذا است. شوربا برای هضم بهترین غذا است. ښوروا د هضم لپاره ښه خواړه دي. ګرانو دوستانو، دا شو د ښې توری یا د ښین توری. په دې کې به تاسو هم لس داسې نومونه ولیکئ چې په دې توري باندې پیل شوي وي او هغه به په مناسبو جملو کې استعمال کړئ. دا ستاسو شوه کورنۍ دنده. دا چې زموږ د درس حجم زیات نشي، نو نننی درس په همدې ځای رانغاړم. یوه
هیله در څخه کوم چې زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ او له دوستانو سره هم شریک کړئ. که چېرته نظر یا وړاندیز لرئ کولی شئ موږ ته یې راواستوئ او موږ به په خپلو پروګرامونو کې نور هم په هغې باندې تاکید وکړو. ستاسو نیکو مشورو ته موږ سترګې په لار یو. تر بیا مو په پاک رب سپارم. پاک الله مو مل. ښه وخت. For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.